बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुंगा यूजर डिफाइंड फंक्शन पर तेर क्लास के स्टार्ट करे हो यो प्रोग्रामिंग एग्जांपल पर मुंग कतले हो पर तेर क्लास के मुंगा सलोर केसेस द यूजर डिफाइंड फंक्शन द para द सिग्नेचर पर बेस बाندې डिफाइन کړي وو چې موږ چې یو فنکشن موږ سره داسې کېدای شي چې په اخ کې په تیر کې کوم وکړو نه پکې ارګومنت او نه پکې پیرامیټر او مطلب یو داسې فنکشن دلته به بیا ته ولیکل سلور کیسز موږ سره پوسیبل دي یو فنکشن داسې کېدای شي چې په هغه فنکشن کې موږ سره نو ریټرن ورسره نو پیرامیټر یو کیس دا په دغه کې پرون موږ پروګرامینګ ایگزامپل کړو دویم موږ سره داسې کېدای شي چې په یو فنکشن کې موږ سره شی ریټرن پکې نه وي او پیرامیټر پکې وي دریم څنګه کېدای شي دریم یو فنکشن موږ سره داسې کېدای شي چې ریټرن ویلیو پکې وي او پیرامیټر هم پکې وي او څلورم موږ سره شی کېدای شي په یو فنکشن کې ریټرن ویلیو پکې وي او پیرامیټر پکې نه وي نو دا څلور قسمه پوسیبیلیټي موږ سره مطلب دا قسمه دا موږ چې شي په بیس باندې وي دا فنکشن د سیګنیچر په بیس باندې اوس دلته به زه تاسو ته یو جنرال سینټیکس ولیکم چې جنرال سینټیکس موږ سره فنکشن سیګنیچر یا فنکشن هیډر څه شي وي ولاندې ته د ایگزامپل نه کوم ا دلته به ولنای په جنرال سینټیکس کې شي ریټرن ټایپ وي ریټرن ټایپ څه به شي دلته به موږ سره د فنکشن نیم او دلته به شي دلته به پیرامیټر یا ارګومنت لیست وي اوس د ریټرن ټایپ کې دا چې موږ سره فنډامنټل ډیټا ټایپ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ټول راځي شي فنډامنټل کې کریکټر فلوټ انټیجر لونګ بول ډبل په دغه کې اني ټایپ کې دی شي فنکشن نیم به همیشه پر موږ سره یو ویلډ نیم وي چې به موږ سره ریپرزینټ کوي د فنکشن دا چې کوم د نیمینګ رولز دي چې کوم رولز موږ سره د ویریبل د نیمینګ لپاره دي او ما رولز موږ سره دلته د فنکشن نیمینګ لپاره دي په پیرامیټر کې دلته دا آپشنل کېدای شي آپشنل مطلب دا چې دلته نم شي کېدای چې نوي بیا به موږ وایډ هم کېدای شو بلانک هم پرېښوای شو دویم دا چې دلته موږ سره انټیجر فلوټ کریکټر ډبل او دا خو سنګل ویلیو شو مطلب دا موږ سره د پیرامیټر سنګل هم کېدای شي او دا پیرامیټر کوم دي موږ سره ملټیپل هم کېدای شي مختلف قسم ایگزامپل کې ګورو اوس دلته ګوره مو یو ایگزامپل لیکلی دی د جنرال سینټیکس سره تاسو وګورو په جنرال سینټیکس کې خدلته موږ دا خبره وکړه چې کله چې موږ سره لاست سټیټمنټ په ډیفینیشن کې لاست سټیټمنټ موږ سره شي وي دلته ریټرن وي لاست سټیټمنټ دلته ریټرن وي او څه ټایپ وي نو موږ به شي لیکو موږ به په دغه کې د مندخ ټایپ لیکو اوس که مثال موږ سره دا سټیټمنټ سره وینه چې نه وي نو دغه کې به موږ شي لیکو دلته به موږ وایډ لیکو دا موږ سره یو کیس دی که موږ یو قسمه ویلیو نه ریټرن کوو چې نه ریټرن کوو نو د نه ریټرن دپاره به موږ شی لیکو وایډ لیکو اوس یې دلته وکسئ ګوره په دغه کې په ډیفینیشن بلاک کې د دغه کوډ دغه سرو بریکټو کې دننه د کرلی بریس کې دننه مو لاست سټیټمنټ ریټرن لیکلی نه مې لیکلی که نه که وي خو راته ویښه و چې نه مې لیکلی دغه څه مطلب شو چې زه د فنکشن باډي نه چې شی نه ریټرن کړم چې نه ریټرن کړم نو دلته ما شی لیکلی وایډ مې لیکلی که نه او ما رولز مطابق جنرال سینټیکس مطابق بیا مې جنرال سینټیکس کې لیکلي چې فنکشن به نیم وي دغه له ما نامه ورکړی او مینینګفل نامه مې ورله ورکړی ایډ باندې څه شی کېږي جمع کېدل کېږي که نه د څه شي جمع کېدل کېږي دا ډیپینډ کېږي په دغه پیرامیټر نو که موږ وکړو دا کوم یو ټایپ شولو ګوره دی موږ سره نو ریټرن او پیرامیټر پکې شته دغه ټایپ والا فنکشن دی اوس که موږ دلته وکړو دا ممکن دی دا اوس موږ سره د دغه یو ټایپ مختلف قسم ویریشن پوسیبل دي لکه څرنګه یو دوه خو ته دستي دغه نه جوړوم اولنۍ که دلته موږ وکړو دا دوه ویلیو څه شی کې سمیشن کې او دا دوی ویلیو چې کومې وي دا به په څه شي کې راوځي دا به په کال کې رادرومي کوم ځای نه به راوځي د فنکشن چې کوم ځای نه کال شوی دی ګوره دلته او دا به د کوم ټایپ ویلیو وي دا به د انټیجر ټایپ ویلیو وي
چې دلته راشي نو موږ دوزه کې څه کړی دا مې یو میسج لیکلی او په میسج کې دننه د ویلیو سم کړي دا پرینټ کړي. اوس په زمین فنکشن لراشم ګوره موږ سره همیشه پروګرام چې کلم کمپایل کیږي د کوم ځای نه کمپایلیشن سټارټ کیږي د مین فنکشن نه. دا لاین به کمپایل شي صحیح دی स्ट्रक्चर د سینټیکس مطابق دا کریکټ دی چې کریکټ دی دغه به ایگزیکیوټیبل کوډ جوړ شي دغه براشي دغه اینډینګ بریس هم شته دا دوه ټیک دي دغه بم کوډ جوړ شي دا سٹارټینګ بریس دی دا اینډینګ دی بیا دغه لاین لراغلو په دغه لاین کې موږ څه لیکلی دا څه دی دغه موږ یو فنکشن کالینګ دلته موږ فنکشن کال کړی هغه فنکشن سره ما اډ لمونږ څه کړی دوی ویلیو پکې پاس کړي دي او کله دوه ویلیو د موږ وکړو د کوم ټایپ دی د انټیجر ټایپ ویلیو دی نو دا 10 چې کله دغه نه په دغه کال کې لوړ شي نو دا به دغه کې موږ سره په دغه a کې سیو شي کله چې موږ سره دا 20 لوړ شي دا 20 به کاپی شي چې شي ته دغه بیتا ګوره دغه ته موږ کیچینګ ویریبل یایو کله چې دا ویلیو دغه نه ترو شي په کال کې نو الته به داسې چې شی وی چې په کې دا ډیټا واچل شي نو موږ ولا چې وکړو دوه ویریبل جوړ کړل کله چې موږ سره دا دوه ویریبل دلته راغلل سمیشن په وشو دا کار موږ سره ایگزیکیوټ شو چې ایگزیکیوټ شو کله چې دا کار وشي واپس کنټرول چیرته راځي دغه لاین لا دغه پسې چې کوم نیکست لاین وي نیکست لاین به ایگزیکیوټ شي نیکست لاین څه شي دی ریټرن 0 دا هم څه لیکلی دی دا هم ګوره اول خو دا چې مقصد یې څه دی بېله خبره ده ځکه هم لیکلی ریټرن ځکه چې موږ دلته یو سټیټمنټ په ریټرن کې لیکلی دی یو ورډ هم لیکلی څه هم لیکلی انټیجر چې انټیجر ولیکي نو دلته به د انټیجر ټایپ ډیټا ریټرن کې ریټرن سټیټمنټ به لیکي زیرو یې موږ سره څه دی دا یو انټیجر ټایپ ویلیو ده اوس همدا سیم فنکشن کې ته زه لږ چینج کړم فار ایگزامپل همدا دا کومې دوه ویلیو چې دی دا ممکن دی چې دلته زه څه ورکم زه دلته فریکشنل ویلیو ورکم چې فریکشنل ورکم نو دلته ما سره دا فریکشنل ویلیو په څه شي باندې ګوره دلته وکسه فار ایگزامپل ما ورکړو 10.10 او دلته ما چې کو 20.20 دا سیم پوسیبل دی دوی ویلیو خو اوس هم دي خو اوس یې موږ سره که موږ ورته خیال وکړو د دغه ویلیو نیچر چینج شولو دا څه شولو فلوټ شو چې فلوټ شو نو دا لپاره کیچینګ ویریبل به هم د همدغه ټایپ والا جوړوي دلته به زه څه وکړم زه به دغه چې کوم انټیجر دی دغه نه به زه فلوټ جوړ کړم زه به دا سیو کړم فار ایگزامپل دغه ما UDF1 نامه ورکړله مطلب یوزر ډیفاین فنکشن 1 دا ما سیو کړلو را بشم دوزه نه به دا کمپایل کړم کمپایل مکړو مولا یې ایرر برانه کی دا به کمپایلیشن کې یو ایگزیکیوټیبل کوډ جوړ کی خو بیا دغه ایگزیکیوټیبل کوډ په بیس باندې چې زه دا رن کم نمبر ټیمې سره واستو څه کمپایل شولو دا به زه څه کوم رن به کوم که نه کمپایل شوی رن شو که نه ګوره دلته موږ سره فار ایگزامپل تاسو ته چې پته ولګي دا ما څه کړلو دا ما داسې کړلو راغلم دا به ریکمپایل کم کمپایلیشن نه موږ سره دا کوډ جوړ شولو ایگزیکیوټیبل کوډ جوړ شو را بشم دغه نه به رن کم چې رن مکړلو تاسو کتای شو ما سره څه وکړلو سمیشن یې وکړو که نه اوس په دغه فنکشن کې که موږ وکړو په هغه فنکشن کې په دغه کې څه فرق دی دلته د دغه نمبر باندې فرق نه دی د دغه په ټایپ باندې فرق راغلو فنکشن او په دغه فنکشن کې فرق دی اوس په دغه کې دا فلیکسیبیلیټي ده چې دا د انټیجر ټایپ ډیټا سمیشن هم کړای شي او د فلوټ هم کړای شي که فار ایگزامپل زه دغه فنکشن لراشم او دلته زه ولیکم ما څه کړلو دا ما 1 کړلو او دلته راغلم دا ما 2 کړلو دا به زه کمپایل کوم دا اوس لوجیکل ایرر دی دا به ایرر وښیي نه خو ایرر دی دا به ریکمپایل څه کړو ځکه چې کوډ کې مې چینج وکړلو دلته به زه راشم دغه نه به رن کم ما سره څه راولي دا چې کوم موږ سره فریکشنل پارت دی څه کړلو لاست کړلو که نه اوس کوېسچن دلته دا پیدا ویږي چې دا ما د فنکشن سمیشن صحیح کار ونه کړو که څه وشولو دا ډیټا څه لاس شوله ډیټا ځکه لاس شوه چې دلته چې کوم ویریبل موږ د دغه ډیټا لپاره جوړ کړي دا انټیجر دی دا صرف د دغه ډیټا چې د کومه په کال کې سي د دغه نون فریکشنل پارت دا سیو ځان کې سیو کی چې سیو کی نو دا نون فریکشنل پارت څه 10 دی د دغه نون فریکشنل پارت څه 20 دی د دغه وجه نه موږ سره دا ډیټا لاس شول نو په بعضې ټیم کې
کلم چې مونږ په فنکشن کال کې د کوم ټایپ ډیټا پاس کوو دا پکې ضروری وي چې مونږ د اومغه ټایپ دلته ورته ویریبل جوړ کړو کیچنګ ویریبل خدا خو مونږ چې د ټایپ په بیس باندې چینج کړو دا مونږ سره کریکټر هم کېدای شي دا مونږ سره دغه نه علاوه ډبل هم کېدای شي لونګ هم کېدای شي دا کې زلک چینجز نور کم پوندغ کې په سیم سیګنیچر کې دلته زراغلم کدا فار ایگزامپل په دوزه کې مو شی وکړلو دلته ما ورسره ولیکلو چې 33.3 او دلته مزه دا ټایپ شی کم دا به فلوټ کم او دا به فلوټ کم تاسو نه زه کوېسچن کم چې دا باندې به ما سره دا برانای کار کیږي کیږي به ما سره دا ګوره دغه ځای ته وکسو ډیفینیشن دا داسې فنکشن ما سره شته چې په هغه کې د درې فریکشنل ویلیو سمیشن کې شته دا به څه ورکوي ایرر به ورکوي که نه یا ګوره یا خو ما دلته ویلیوز یو ته لیکلي یا ما دلته یوه کمه لیکلی نو زه به څه وکړم دلته به ولیکم چې فلوټ سي او دلته به څه وکړم دلته به ولیکم چې پلس سي اوس همدا سیم فنکشن زه سیو کوم فار ایگزامپل ما ولیکلو 02 رابرشم دغه نه به دا پروګرام کمپایل کم ځکه چې کمپایلیشن چې کله ما سره ایگزیکیوټیبل فارم نه لاړ شي زه به رن کم را اوس که خیال وکړو په سیګنیچر کې په څه شي کې فرق راغلو په نمبر کې دغه نه مخکې موږ د 2 فلوټ نمبر که د 3 فلوټ نمبر شي نو د 3 فلوټ لپاره به موږ شي دا سیګنیچر لیکو که نه اوس د راغلم دغه نه به زه څه وکړم دا به زه رن کم چې رن مې کړلو څه وکړلو د 3 فلوټ ویلیو سمیشن ایرر یې پروا نه کړلو داسې انسان څلور شول اوس که مثال ما سره په یوه فنکشن کې د 2 ویلیو د 3 ویلیو د انټیجر د فلوټ د دغو ټولو لپاره په یو پروګرام کې زه پروګرامینګ کم نو عام پاسبل دی ګوره دا یو کوډ د ما دغه ځای نه کاپي کړلو کنټرول سی زه صرف په څه شي کې فرق کم په پیرامیټر لیست کې فرق کم دلته مې څه کړل دا مې 2 کړل دلته به څه وکم دا به ختم کم بیا راغلم دلته مې پیس کړلو دلته به دا ټایپ چینج کم دا مې انټیجر کړلو دا به م زه څه کم دا به م انټیجر کم را بشم دا به م څه کم دا به م انټیجر کم دغه نه علاوه همدا ما کاپي کړو دغه ځای نه او لاندې مې پیس کړلو پیس مې کړلو دا مې ته ختم کړلو چې ختم مې کړو دلته ما دام ختم کړلو اوس په دغه پروګرام کې موږ سره فلیکسیبیلیټي راغله څرنګه فلیکسیبیلیټي راغله یو فنکشن دی په ډیفرنٹ سیګنیچر سره موږ ولیکلو ما ولیکلو دلته 8 او په 8 کې مې څه وکړو 10 20 مې ور کړلو دا ما سره ویلیډ سټیټمنټ دی بیا مې ولیکلو 8 10 20 30 دام شته کنه دریم بیا مې څه ولیکلو ما ولیکلو چې 8 10.11 او دلته مې ولیکلو 20.22 نو دا به څه کیږي اول په ما سره دا ایډیشن وشي حالانکه دلته ما څه لیکلې په لاست کې لیکلې بیا به ما سره دا ایډیشن وشي دا مې لاست سیکنډ لیکلې بیا دا به زه کمپایل کم دا به زه اول کمپایل کم رابر شمه دا زه نه کمپایل کړلو په څه شي ایرر ورکړو د فلوټ ولا مونږ لیکلې دوه فلوټ دوه لیکلې تا کړی دوی درې خو نه دا دوی ویلیو دي څه په څه شي کې فرق دی دلته یو شی پکې وشولو او ښه خبره ده چې دا کلیر شولو تاسو ته به اوس کلیر شي دلته ما ولیکلو INT دوه دپاره دریو دپاره به زه څه شی ولیکم دریو دپاره به ولیکم 3 لکه څرنګې موږ سره په سیم بلاک کې یو ویریبل موږ ملټیپل ټایم نشو ډیکلیئر کولی که نه دا سیم فنکشن نیم ما څه شی کړی و ملټیپل ټایم مو سیم نیم لیکلی کمپایلر کنفیوز شولو په څه شي کې په دغه نیمینګ سکیم کې اوس مې نیمینګ سکیم چینج کړلو راغلم کمپایل مې کړلو
صحیح شولو په هغه کې څه فرق نه و دلته یې چې یو فنکشن دی په ډیفرنٹ سیګنیچر سره سیګنیچر کې چې تاسو صرف پیرامیټر چینج کړی دی ریکمنډډ دا چې ته څه وکې دا یو فنکشن په بیا چې کوم آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ دی فنکشن اووررایډینګ ورته موږ یو په هغه کې بیا دا پرابلم سالو کړی دی که زه وغواړم چې زه یو فنکشن په ډیفرنٹ سیګنیچر په سیم نیم باندې ولیکم نو موږ سره دلته پاسبل دی دلته چې کله هم ته په یوه بلاک کې سیم فنکشن ملټیپل ټایم لیکي یا به کیس بدالي یا به څه وي یا به مطلب نیم مکمل ورډ به بدالي نو موږ سره په سیم کیس کې په سیم ورډ موږ لیکلی وو ځکه پکې دلته څه ورکړلو ایرر یې په ورکړلو دا پروګرام به زه اوس څه وکړم رن به یې کړم چې رن مې کړلو پہلے انټیجر ټایپ سم کړی 2 ویلیو بیا انټیجر ټایپ 3 ویلیو بیا انټیجر ټایپ 2 ویلیو بیا انټیجر ټایپ 3 ویلیو سغه فلوټ ټایپ 2 ویلیو او فلوټ نو موږ سره د څلور وړه ټایپ څه وکړلو سمیشن په یو پروګرام کې وشولو دا به زبان کم مخکې برته لاړ شم